السلام عليكم زي مود سيرمد اور زما دا یوټیوب چینل سما 8 تر ټولو لمه خبر تاسو سما 8 در سره سبسکرایب کی سما 8 کی سما 8 کی تاسو هر کیسه ویډیو لیدلای شئ نن ز سما 8 یو ویډیو اپلوډوم هغه سکم د موسیقلانو د ونده 125 د سی ډای ګټ کی په باره کې دا او د یما د 50 تار د 3 تار په باره کې دا هغه سی ډای ګټ کی زنن تاسو د ښکارا کوم چې د 70 غت ستره دا او د ونده غت ستره دا او د یما د 50 تار غت ستره دا د 3 تار غت ستره دا نو راځي ز تاسو د 3 تار او د 50 تار ګټ کا د ښکارا کوم دا سکم ده دا خورشید کمپنی ده د 50 تارو ګوشکا ده زه تاسو در کار کوم ده یما ده 50 تارو غده صحیح سلو او نو تاسو زه خورشید کمپنی 50 تارو ګوشکا ده کار کوم دا سی دا خورشید کمپنی دا 50 تارو ګټکا دا د دې سی دی دا کم تارو نه سی دی دا 50 تار دی دا یو دو درې څلور 50 اوس په دې کې یوه بله ګټکا راځي فیوچر کمپنی دا دا سی کم دا دا درو تارو ګټکا دا صحیح سرو په دې کې بیا درې تار راځي دا چې دا درې تار ګټکا ده او دا چې دا 50 تار ګټکا ده نو دې په دې کې فرق ده دا چې دا فیوچر کمپنی ده دا خورشید کمپنی ده بیا راځي تاسو ته زه د ونډا د سی ډای ګټکا د ښکارا کوم کم ټیم سی موسیکل کرنٹ نه راوړي بیا دا د ونډا د سی ډای ګټکا ور ولګي په دې کې فرق کې وس دا چې دا ای سچ کمپنی ده د دې چې دا کم دغه دي څلور سره غاشي لري او د دې چې دي دوه کلیپ راځي دوه یو پر ځای راځي پر ځای راځي دواړه ودات لګیږي صحیح سلو بیا اوس په دې کې دا پراخه د غټه ده بیا په دې کې بل د سیونټي غ راځي هغه به هم زه تاسو ته ښکاره کوم دا سی کومه ده دا ای سی دا میسج کمپنی ده دا د سیونټي غ ده او دا د اونډا غ ده دا یو اوس بل د ښکاره کوم اور داسې کومه ده د دې او د دې فرق نه کوي داسې د دا د جاپاني سیونچې ده او دا د پاکستاني سیونچې سولې سي دي دا د اونډا ده دا د سپا جاپاني سیونچې ده دا د پاکستاني سیونچې سولې سي سولو تاسو یو بل د کار کوم چې داسې د کروم کمپنی ده داسې بیا کومه ده دا د یما پوسټوک د سیدای ګټ کا سولې صحیح سو دا ټول سیدای ګټ کې ما تاسو د ښکارا کړی د کم ټیم د ورسی کل خو کرنٹ نه راځي بیا خلک دا ګټ کې اور بدلی کې د پوسټو کا دا یما غ او د سیونټی غ د جاپانی سیونټی غ د ونډا غ د دې مرسیکلانو د کرنٹ ګټ کې ما تاسو د ښکارا کړی نو دا ویډیو سید دا به تاسو در سره شیر کړي او لایک به وکړي کمنټ به خامخا وکړي او چینل به ضرور در سره سبسکرایب کړي مهرباني